نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. سورہ بنی اسرائیل پلسم سپارہ او 90 نمبر آیاتی مبارکہ. سورہ بنی اسرائیل پلسم سپارہ او 90 نمبر آیاتی مبارکہ. دی آیاتونو مبارکو کی مشرکین ډیر بیہوده سوالات کړي دي. اغا سوالات اللہ تبارک و تعالی دی آیاتونو کی نقل کی او بیا دا اغی جواب کی. ډیر بیہوده او دا عقل نغورزیدلی سوالاتی کړي. لکه یو سوال دو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي وی مونږ ستا خبره د هغې پورې نه منو چې د څو پورې راله د ځمکې نه یوه چینه خو جاري که که نه یوه چینه جاري که نو خبره به دې ومنو. دا څومره بیهوده سوال دی. دویم سوال دو چې وی ستا اوس یو باغ وی او د کجورو او د انګورو وی او دا نهرونه پکې په منځ کې چلیدلې داسې یو باغ پیدا که خیر دی چې موږ به دې خبره ومنو او ایمان به در باندې راوړو. او یا ته د اسمان نه په موږ باندې ټوټې د عذاب رارتاوې که یا الله پاک راوله ملائک راوله موږ ته مخامخ نو موږ به دې خبره ومنو. ډېر بیهوده سوالات چې وستا یو کور وی چې د سرو زرو نه جوړ وی یا تا اسمان ته وختې بره نو موږ به دې باندې ایمان راوړو خبره به دې ومنو. ډېر بیهوده سوالات خدا غي ډېر په یو عجیبه انداز کې الله تبارک و تعالی د طرف نه جواب وښودی شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي ډېر په احسنه طریقه ورله جواب ورکړه. دې نه معلومه شوله ده چې کم کسان په منصب د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی د قوم داعیان دی او نمایندگان دی هغې به د بیهوده خبرې جواب په بیهوده خبره نه ورکوي. دې څومره بیهوده سوالات وکړل. الله تبارک وتعالی ورته وایي داسې ورته ووایه چې ستاسو دا ګمان دی چې یو تن د الله د طرف نه پیغمبر شي نو دی ګنې خدای شو چې دې څه غواړي جواب به کوي. لکه دی خو صرف د الله د طرف نه احکام را رسوي پیغمبر او نور د داسې اختیار نشته لکه څنګه اختیار چې د الله وي. اوس د ده اختیار کې دا شته چې دی چینه جوړه کړي. دا اختیار شته دی چې تاسو له الله راولي ملائک راشي. نو دا اختیار خو د پیغمبر نه وي. پیغمبر دی خو رب خو نه دی الله خو نه دی. نو ته ورته داسې ووایه چې زه د الله د طرف نه یو استازی یم زه خدای نه یم او دا تاسو چې ما نه د کومو کارونو مطالبه کوئ نو دا خو الله کولی شي او انسان او پیغمبر دا نشي کولی. څومره په ښه طریقه باندې جواب ورکړه. نو پته ولګېده چې د بیهوده سوال جواب به په بیهوده خبرې سره نه ورکوي په احسنه طریقه باندې او داسې علما کیم ډېر ښکلی جواب ورکوي او خلق د دې نه ډېر ښه تاثر علي. ډېر خلق په دې وجه ښه متاثره کیږي چې هغې جواب په یو احسنه طریقه باندې واوري. لکه مولانا سرفراز خان صاحب در صاحب رحمت الله علیه نه وایي یو طالب علم سوال وکړو چې حضرت قرآن کې الله وایي چې په جنت کې څه نفسونه زړونه غواړي هغه به وي نو په جنت کې به چیلم وي لکه زما زړه غواړي چې م چیلم وي. نه دا څنګه عجیبه سوال دی. حضرت جواب څنګه ورکړه؟ حضرت ورته وایي او په جنت کې به چیلم وي خو د چیلم دپاره بیا د اور ضرورت دی. چیلم به بلی په اور که نه وی آگ لینے کے لیے جہنم جانا پڑے گا. اور د بلولو دپاره به بیا جهنم ته ځي چې چیلم بلی. نو مطلب دا شو چې په جنت کې به چیلم نه وي. نو څومره ښکلی جواب یې ورکړه، څومره په احسنه طریقه یې ورکړه.
دا سے بعض خلق سوالات کیے سو کوئی مرچکے با جنت کی دس کی دا خلق سو کوئی نسوار با کی سو کوئی خوب با کی جنت کی خوب نشتا یو صحابی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوسو کو وی جنت کی بخوبی نبی علیہ السلام ورطوی النوم اخو الموت دا خوب دا مرگ رور دے دا خو یو قسم مرگ دے او پا جنت کی مرگ نشتا نو پا جنت کی بخوبم نہیں بس یو خود اسی سوالاتی صحابو بڑیر خکولی سوالات کون یو صحابی وی زمان اثر دیر شوق دے نبی علیہ السلام توی مال با اللہ اسرا کی پا جنت کی نبی علیہ السلام ورطوی اسپد اللہ در کی خداغا با وزری و پا اوا باندے با مزل کئی پا اوا با پا گرزے مزل با کئی نو بازی نو صحابہ کرام خودیر خکولی تپوسو نکڑی و سمر دور لری کی گی جدا سے بیہودہ سوالات مخ ترازی بازی خلق وائی لکہ اس جنت کی اوسیس نشتا او دیوی زما دا ڈغواری نو دا با ما تا میلاوی گی منگ ورطوائیو خدای دی جنت تبوز سرز منگا خواہ لکہ دا یو مشہور سوال لے کنا مثال پا جنت کی یو سیز نشتا و زماڑی غواری لکہ جنت کی خوب نشتا اتوائی چی زلتو ام چی اس مال خوب پکار دے نما تبا میلوشی منگ ورطوائیو سادگولا خدای دی جنت تبوزا چی پا جنت کی کم سیزون نشتا نستا با پا جنت کی بیا دا غیر اشتہان پیدا کی چی جنت کی کم سیز نشتا نو دا تدل توائی زبا دا غوارم خدای دی التبوزا نو بیا با التدات نوائی چی دا شے و دا شے التا بیا مرچکی سوک زوتے التا بیا خوبون خلق زوتے نو چی کم شیز پا جنت کی نشتا نو دا غیر بستا پڑک خیالم بیا نرازی تا جنت لی دینے دے خدای دی بوزا چی جنت اوینی بیا بالتا تا مرچکی خوبون نزوتے یوا د جنت چی یو حورا اللہ درکنو اغیب اویا جوڑی اغسطیوی او پا اویا جوڑو کے بای دندا پندیخ کاری او پا پندی کے بای دندا نلیخ کاری التبا دیسی نیامتو نے نو اس پستا ذہن تبس سوال رازی چی اویا جوڑی اغسطی نو دا دی با ڈمبر سوم رئی لکا دی خوب دیر غد ڈمبری دی کی با پندیخ کاری او کنا نو سادگول دا جوڑی با دا نوری دا نور دے کے با ڈمبر نئی دا با دا نور جوڑی خواہ خپل رب العالمین وائی چی دا جنت نیامتونا نستاسو سترگو لی دلی دیو نستاسو غوگونو اوری دلی دی نستاسو پزڑکی دا غی خیال تیر شوے دی ادسی نیامتونا ندی خو رب العالمین دی زمونگ دا طولو نصیب کی بس اللہ دی زمونگ دا طولو نصیب پٹول دنیا کے گناہگار بند چی دے اغل رب العالمین دا دنیا پلس چند جنت تیار کرے دے دا دنیا پلس چند جنت پا اللہ ورکی نتا تا چی دمر جنت میں لوشی کنک خیرے تب بیا خوبون موبون نزوتا انشاءاللہ التبا خوبون نئی التبا بس بولو براز بم نئی تب وای چې زه خوراکو کم نبیا بس چلی بس یو ډرقې به وکې بس خبره ختم هر څه به ختم د جنت داسې نعمتونه دي نو دی مشرکانو داسې بیهوده سوال وکړو نو رب العالمین ورله څومره په ښه طریقه جواب ورکړه نو علما وایي چې جواب به په ښه طریقه ورکوئ اگر که مخاطب سوال په یو بیوقوفانه انداز وکړي پا یو بیہودہ انداز او کی خطب جواب پا خط طریقہ ورک یو بل سوالو کو ویسے دا پیغمبر چی انسان نوینو خبوا اچی پرشتہ وینو دیر خبا نوا او دا سمر دا دیر عنادی سوال لیخا تو زمون پشان انسانی نو چی پیغمبر پرشتہ وی نو اللہ سمر خکول جواب ورکو چی زدا پیغمبر انسانانو ترا لیگم کو فرشتو تیرا لیگم تاسو انسانان یہ نزک از پیغمبر انسان را لیگم چی تاسو سبب یا دیسی نوائے چی دا خو فرشتہ دا نو دا خو خوراک نکی اسخاک نکی و بیبیانی نلری نو منگ سنگ دا امنو نو اللہ ستاسو پشان انسان پیغمبر راو لیگم بیبیانی لرلی خوراکی کو اسخاکی کو دا امام الانبیاء خپل بیبیانی نوی
بیبیانې وی د انسانانو چې کوم ضرورت دی هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو مونږ ته ډیر صفات شول چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیبیانې وی ودونه وکړل نو مونږ ته تینا کورنۍ زندگی معلومه شوله مونږ ته کورنۍ زندگی اخودله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای پتاسو ټولو کې غوره کس صحابه ورته ناسو صحابه ته پتاسو ټولو کې غوره کس پتاسو ټولو کې غوره کس هغه دی چې هغه د خپلې بیبي سره خي او زه پتاسو ټولو کې غوره یم ځکه چې زه د خپلو بیبیانو سره خیم نو دا څومره ژوند تېنه مونږ ته معلوم شو وی پتاسو ټولو کې غوره کس هغه دی چې هغه د خپلې بیبي سره خي ښه چې په بار خي او د بیبي سره ښه نه دا غوره سړی نه دی ښه دې سړي ته وایې ناکامه دا اخلاق تی قبول نه دي نه چې په بار ښه سړی کور ښه سړی نه اشرف علي تانوي رحمت الله علیه له یو کس راغی هغه ته حکیم الامت ویلی کېږي ښه دومره کتابونه یې لیکلي دي چې وایي ګوره کتابونه یو کس راغی اشرف علي تانوي رحمت الله علیه له ورته وی حضرت وی زه ډېر غیرتي سړی یم ورته وی لکه څنګه وی د کوره بهر وتلی وم ډېره موده نه ومه ډېره موده پس کور ته رالم چې وی رالم نو وی ښځه بچي مې دومره یرولي دي چې ما نه تپوس نه شو کولی چې ته چرته تلې لکه کور کېناستم خو بیبي جرأت نه شو کولی بچو نه شو کولی اشرف علي تانوي رحمت الله علیه ورته وی دا خبره دی نن زما په مخ کې وکړه خو بیا یې ونه کې چرته ښه دا وی د زناورو صفت دی چې کور ته زناور راننوځي که نه غوا میخه راننوځي نو ماشومان زر په کټونو کې پټ پټ کېني وی څوک ونه چقي چرته وی دا د زناورو صفت دی د درنده صفت دی دا د انسان صفت نه دی بیا زما په مخ کې دا ونه وای ماته وی پکار دا و چې ته راغلی وې بیبي راغلی وې بچي راغلی وې ټولو تا ته وی ته چرته تلی وې مونږ تا پسې خپه وو ستا نه بغیر کور نه و مونږ بې اصري وو بچي ټول را جمع شوی وې تا نه تو شوی وې بیبي راغلی وې دا د انسان صفت نه دی وی زما مخ کې چرته بیا د دې ذکر ونه کې یو کس راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمای وی زما دومره بچی دی او ما خو چرته یو بچی خپل نه کو د اوسه پورې ما چرته بچی خپل نه که نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې وی الله ستا د زړه نه رحم ایستلی دی نو زه پکې ور واچوم په دې ویریږه ښه وی الله دې د زړه نه رحم ایستلی چې ماشوم نه ښکلی که نه نو الله دې د زړه نه رحم ایستلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم با دواړه نسی داسې ځان پسې ونیول وی دا زما یو دوه خوشبویه ګلونه دي د جنت دا زما یو دوه خوشبویه ګلونه دي داسې به یې ځان پورې ونیول ښکل به یې کړل ماشومانو سره به مینه کوې ماشومان به ښکلی امام الانبیاء نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ په خپل نوسۍ ناسو د پاسه په اوږو او نبی علیه السلام روان و نوسۍ په اوږه اخیستې نو یو کس ورته غږ ورکو وی نعم المرکب یا غلام وی ای الکا ډېره ښکلې سورلي دي مونته څوک په اس سورلي کوي څوک په اوښ سورلي کوي نعم المرکب یا غلام ای الکا ډېره ښکلې سورلي دي مونته ده ګوره ته د دواړو جهانو سردار د ټولو انبیو امامت یې کړی دی په هغه باندې د پاسه ناسي نبی علیہ السلام چې خبره واورېده څومره ښکلی جواب یې ورکو وی نعم الراکب هو یوازې مرکب نه دی ښکلی راکب هم ډېر ښکلی هکه مونږ وی او که نه څوک یمه که نه څوک یم او که نه نه نبی علیہ السلام وی نعم الراکب هو دا راکب هم ډېر ښکلی زندگی بر د دواړو جهانو سردار بغیر د عذر نه چرته چاته داسې خپه کړې نه ده ښه انسان ته خپه نه ده راوستې چاته خپه کړې داسې نه ده د دواړو جهانو سردار ځکه خو پې صحابه داسې میونو داسې نبی علیه السلام به ډېر ښکلي اخلاق خپه کوله به یې چاته نه چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو یو صحابي دی هغه پټي کې دی زوی پسې ورغی
چې څنګه وی بابا جانا پلار ته आवाज وکړو پلار ته چې کله आवाज وکړو نو پلار پوه شو چې دا आवाज د وار خطای دی وی بچیا خبردار دسی आवाज اونکه چې زه داغه اوریدل نه غواړم مطلب دا که نبی علیہ السلام وفاتی ګوره دا आवाज پما ونکه ګوره بچی ورته زبم هغه आवाज کوم چې داغه به ته اوریدل نه غواړي بس امام الانبیاء د دنیا نه لاړ هغه صحابي پاک قضیه درته عبد الله ابن عبد ربه هغه ځای ودرېدو ای خدایا ما خو چې ستا نسترګې غوښتلې وي ما دې دپاره غوښتلې وي چې زه به پې نبی علیه السلام ته ګورم ما خو چې غوږونه غوښتلي وو ما دې دپاره غوښتلي وو چې زه به پې د امام الانبیا خبرې اورم په دې سترګو به ګورم او په غوږونو به خبرې اورم خدای چې امام الانبیا د دنیا نه لاړ نو زما سترګې نه دي پکار زما غوږونه نه دي پکار ما نه سترګې والا ما نه غوږونه والا زما ژوند نه دی پکار چې امام الانبیا دنیا کې نشته دسی مینه صحابه ولور کړي وا د دواړو جهاد سردار نبی علیہ السلام ورته نعم الراکب هو راکب هم ډیر ښکلی دی نو د دې یو سوال ډو ویدا پیغمبر چې دی دا چې فرشته راغلی وي نو الله یو بل جواب هم ورکه وی که په دې ځمکه کې ملایک اوسیږي چې زه به ورله ملایک راولېږم که نه دا څومره ښکلی جواب دی که ځمکه کې ملایک اوسیږي جو ټیک ته پیغمبر به ولم ملایک راشي او که نه ځمکه کې انسانان اوسیږي نو پیغمبر به ورلم انسان وي نو ډېر په ښه طریقه باندې مولانا شمس الحق افغانی رحمت الله علیه دا ډېر لوی عالم تیر شوی دی علماء الله ډېر بصارت ورکړی ښه یو جج دی راوغوښتو هغه جج قادیانی و هغه جج ورته وی حضرت تاسو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پس بل پیغمبر نه منئ کنه نو دا نبوت خصیص دی که بد سیزه اورته دا خو ډېر خصیص دی پیغمبري نو وی خنه ده چې دا عام کو وی څنګه وی چې هر کلی کې یو پیغمبري هر علاقه کې یو پیغمبري نو خلقو ته ډېره اسانی نه خصیص خو خلق عام کوي نو مولانا شمس الحق افغانی رحمت الله علیه ورته وی هغه وخت کې د سلو دا لوټ چې دا غټ لوټ لکه اوس د 500 لوټ وی دا لوټ خصیص دی که بد وی ډېر خصیص دی نو وی خنه ده چې دا عام کو چې د هر سړي سره دا جیب د سلو د لوټونو ډکي نو دا به ښه خبره نه هغه ورته وی څنګه به عام کو نو وی هر کلي کې به یو مشیندري ولګو د سلو لوټونه به جوړو نو د هر سړي سره به جیب ډکي هغه ورته نه که نه د سلو لوټ مونږ مشیندري نشو لګولی وی ولې وی د دې اختیار د سټیټ بینک سره دی چې حکومتي وقت اجازت نه ورکړي نو ته لوټونه نشي جوړولی وی ښه چې حکومتي وقت اجازت نه ورکړی یو کس لوټ جوړ کړي نو دا به ټیکي نه هغه جج ورته وایي نه که نه دا به نقلي لوټي چې سټیټ بینک د طرفه اجازت نه دی لوټونه جوړي دې ته به نقلي وایي د ماشومانو سره لګي جیبونه ورسره ډکي که نه وی دې ته به نقلي لوټ وایي نو شمس الحق افغانی رحمت الله علیه ورته وایي د نقلي لوټ سره به څه کوو وی دا به سیزو نو مولانا شمس الحق افغانی رحمت الله علیه ورته وایي د نبوت اختیار د رب العالمین سره دی نو چې الله ورته پیغمبر نه ویلی او دې ځان ته پیغمبر وایي نو د مثال به د جعلي لوټي ښه نو جعلي لوټ خلق سیزي که نه نو دا چې ځان ته پیغمبر وایي دی به هم سیزو ښه دا به نقلي وي څومره په ښه طریقه جواب ورکړو زموږ د دیوبند یو عالم له کس راغی وی تاسو وایي چې عیسی علیه السلام ژوندی دی مونږ نه وایو مړه قرآن وایي مونږ خو ځکه وایو چې قرآن وایي ژوندی دی راکوزېږي به ځمکې ته نو زه خو بر اسمان ته ختلی ومه نو ما خو هلته عیسی علیه السلام ونه لیده تاسو وایئ چې ژوندی دی په اسمان کې دی د عالم ورته ته کله ختلی وي ده ورته مثال یو 2 ورځې مې وشوې چې ختلی وم راکوز شوم د عالم ورته ستا نه بعد زه وختمه ته پرون نابروز راکوز شوې زه پرون راکوز شوم وی زه بره وختمه عیسی علیه السلام ناس ولته ملاقات مې ورسره وشو عیسی علیه السلام ما ته وایي ستا نه مخکې وړون راختلی واپس کوز شو زه یې نه لیدم وړون راغلی وړونو
ما ته عیسی علیه السلام چې وړون ستا نه مخکې راغلی واپس کوز شو وی ستا د حقیقت سترګې ړندې دي